سلامونه ملګرو پاکستان کرکټ بورډ نسیم شاه له د 100 لیگ د پاره ان او سی نه د ور کړی اوس 100 لیگ کې نسیم شاه چې په کم لوبډله کې گیم کوي د اغه لوبډله کپتان موین علی دی چې هغه د پاکستان کرکټ بورډ حواله سره یو ډیر داسې بیان جاری کړی چې یو قسم له تنقیدی پکړه دی بل نسیم شاه په دغه لیگ کې شرکت نکولو باندې سمره تاوان وکړو په دغه لیگ کې نسیم شاه په سونه ډالرو باندې خرڅ شو دا ټول تفصیل په دې ویډیو کې شریکوم خو هغه نه پس په تاسو کمنټ کوئ چې آیا نسیم شاه له د 100 لیگ د پاره ان او سی په کار وکنه خو هغه نه مخکې دا سره یو خبره زه کلیئر کړم نسیم شاه شو شاهین افریدی شو محمد رضوان شو اور بابر اعظم شو دا سلور د پاکستان کرکټ ټیم دا سکه لاډیان رچ دا پټی 20 فارمیټ کې هم د پاکستان ټیم حصہ ده په او ڈی آئی فارمیټ کې هم د پاکستان ټیم حصہ ده اور پټس فارمیټ کې هم د پاکستان ټیم حصہ ده جی دا سلور وړ کلاډیان په درې وړ فارمیټو کې پاکستان ریپرزینټ کوي نو پاکستان کرکټ بورډ د لزکه ان او سی نه دا ور کړی کنه چې پاکستان کرکټ بورډ غواړي دا کلاډیان انجرډ نشي ذکر اتلن کې چې کم ټایم ده پاکستان کرکټ ټیم د پاره غډه رضایت اهم ده یو خو چیمپیئن ٹرافی ده اور چیمپیئن ٹرافی نه مخکې د پاکستان کرکټ ټیم میچونه ډیر زیات دي چې پای کې ټیسټ میچ هم دي ٹی 20 پکې هم دي او ڈی آئی پکې هم دي نو پاکستان کرکټ بورډ دی سلور کلاډیانو لزکه ان او سی نه ور کوي چې پاکستان کرکټ بورډ نه غواړي چې دای انجرډ شي نو په دې وجه ان او سی نه ور کوي اوس د پاکستان کرکټ بورډ دا فیصله ټیک تک نه نسیم شاه له ان او سی ور کول پکارو کنه په دې حواله سره تاسو خپل رائے ما سره شریک کړئ اوس په موږ خبرو کو د نسیم شاه حواله سره چې په دغه لیک کې نسیم شاه په سو ډالرو باندې خرشه نو په 120,000 ډالر باندې نسیم شاه په دغه لیک کې خرشه او جی اور نسیم شاه چې د کم لوبډلې ریپرزینټ کوي کم لوبډلې کې نسیم شاه شامل کم لوبډلې ولا نسیم شاه اشتلو نو دغه کپتان د انګلند کلاډي موین علی جی موین علی دغه نسیم شاه کپتان او موین علی اوس دا بیان جاری کړی دی چې پاکستان کرکټ بورډ په ان وخت کې زموږ ټیم سره زیاته کوچ نسیم شاه ته ان او سی ورنکا نسیم شاه زموږ د ټیم یو اهم کلاډي دی نسیم شاه زموږ د ټیم ایکسپنسیو کلاډي دی نسیم شاه باندې زموږ بالینګ ډیپند چې کومو په نسیم شاه باندې اور پاکستان کرکټ بورډ په ان موقع باندې نسیم شاه ته ان او سی ورنکا اور زموږ ټیم چې کم دی د نسیم شاه کمې ډیر زیات فیل کوي کپتان موین علی دا هم ویلی چې نسیم شاه ډیر زیات مس کوم او مال په دې لیک کې د نسیم شاه ډیر زیات ضرورت خو پاکستان کرکټ بورډ په ان موقع باندې نسیم شاه له ان او سی ورنکا اور د نسیم شاه ان او سی احمد نور کول دا سده چې لکه یو قسم له نسیم شاه سره هم زیاتې دي اور زموږ ټیم سره هم زیاتې کړي دي نو دا خو د موین علی بیانو نسیم شاه پسونه پیسو خرشو هم در سره مکمل معلومات شریک کو او بل طرف ته چې پاکستان کرکټ بورډ کم سوچ ته په کم سوچ باندې دا کلاډیانو ته ان او سی نه دا ورکړي امید الله هم په دې ویډیو کې ایکسپلین کا اوس تاسو خپل رائے شریک کړئ ما سره په کمنټ کې چې آیا نسیم شاه ته یا د نورو کلاډیانو ته ان او سی ورکول پکارو کنه ځکه دې کې یو یو کلاډی نسیم شاه شاهین رضوان بابر د په لکونو کروڑونو روپو تاوان کوجی ځکه په یو یو لیک کې د قیمت په کروڑونو روپو هغه تاوان چې کم دی د یو کو نو تاسو دې حواله سره سره لری په کمنټ کې را سره ضرور شریک کړئ والسلام.